का on Suno FM Radio Network. हसीन जमील वादियां, बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार के दरख्त, यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर। और हम हैं कश्मीर की आवाज, सुनो FM कश्मीर नेटवर्क। जन्नत नजीर वादी कश्मीर, सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले RJ यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زما پښتونونو ته زما کشمیری مرګلو FM نه ماته اوریدلو ولا مالا ټول مهربانان، تاسو فیسبوک نه قطرو ولا مالا ټول قدردانان، تاسو ټول ته د خپل خط نامین نه ډک ډک سلامونه بو پیش کوم. سره دا عرض هم کوم به کې ټول کارونه ته پرې دي، ټول نابل کې مال اسلام له جواب ورکې السلام علیکم. اچھا جی، څنګه چې وي تاسو ټول امید خدای کې تاسو ټول خیریت سره بوي به او نن لکم چې رز دا هغه تاسو ټول لا خیر تیر شي به ته خدا پاک ونه دا دویګانې هم کو کې خدای پاک ټول ونه خیریت وو ساته. څنګه نن لا رز ټول لا خیر تیر شو داغه خدا پاک چې کی راتلو لا ټول شپه موږ ټول لا خیر تیر شي ته داغه خدا پاک موږ ټول ژوندونه وي خطر کې سره بو تیر کی. اچھا جی، ته ټولو ناولی کې چې تاسو ته خوما کې اوازونه له دنیا کې تاسو ته وبا کې هر کله راغله تا د وخت تاسو وګوري لګي سنو FM 89.4 مظفر آباد اور سنو FM لا یو سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرګلې سره زی تاسو سره بو جوړو ما تاسو لا قربا محمد یاسر خان. کوم چې وخت لري راغلو ما دغه سره خبره دغه سیلا کہانیګانې دغه سیلا نغمه کوم چې جوړږي بعد شاید تاسو له زړه له आवाज ولیکي موږ له دې پروګرام کې کوم چې خبره کیږي هغه بو کیږي با زړوګان والا اور هغه سره سره کوم چې موږ له څنګه جو وی با هغه بو وی با یو ډیر خسته قسم له موسیقي سره تجی زړوګانو ته به مضبوطو ساته اور غوګونه لګي ساته مونږ لا مایکونه سره اور مونږ سره غوګونه بو جوړه کې ساته ولې کې دا کوم چې لمحات دي دا کدل دي ډیر خاص. ولې چې دی لمحات کې مونږ تاسو سره خبره بو کوبا نن لا حواله سره نن کومه موضوع نه تاسو سره خبره اتر بو کوبا آغا نن لکم مونگلا موضوع دے کہ دا کم چی شر پسندی دے دا سنگے مونگلا زوانان کم چی زوانان دی آغو تا گمراہ بو کئی دا آغو سنگے گمراہ کئی دی حوالی سرا خبر ابترا بو کو تاسو سرا اور تاسو تاوی دا خبر چی وہ مبا کہ تاسو لاوی ماغزو کے اگر مونگلا پروگرام لا حوالے سرا سے رائے ساتھی آغا لانے کمنٹس باکس کے مونگ دا کمنٹس کولا خولشی اور آگے سره سره کوم چې دعا مشه دا آغا چې دغه دی کې تاسو مونږ ته 8881 باندې میسج هم کولای شي تاسو له راتلو له میسج وی دلته مونږ څنګه بو رسیږي با اور تاسو له اور د وخت سکرین باندې تاسو ته اگر مونږ له کوم نمبر بو ښکاری لګدي هغه نمبر باندې تاسو مونږ ته رنگ ټیون وی کولای شي. ته
ته جی آگے کوم تاسو له رینګ ټیون بو راځي با هغه دلته مونږه خپل لایو پروګرام کې اون ایر بو کوبا اور لایو سیشن کې تاسو سره مونږه کوم چې د ټلیفون باندې خبره هم کېدلای شي. ته جی به زر بو راځي با مونږ سره جوړه بو پات کېږي با ولې کې تاسو ته ډېر زیات راتلو له مونږ له پروګرام کې خوند اور زر بو راشي ولې کې تاسو نه ما ډېر سه خبره تپوس وی کولتا دي تاسو نه تاسو سره ته خبره افتر کولتا وی ده اور هغه سره کوم چې تاسو ته خپل له خبره وی خیالته دي تا زر بو راځي با مونږ سره جوړه پات کېږي با څنګه متا تاسو نه خپل له موضوع یا ټاپک وخولو کې څنګه کوم چې دا شرپسند عناصر کوم چې دا شرپسندي کوم چې دغه مونږ له ځوانانو ته ګمراه بو کوي دغه څنګه کوي هغه له اخر دغه سره کومه هتیارونه دي کومه ذریعہ هغه مونږ له کوم چې ځوانانو ته بو ګمراه کوي دی حواله سره نن تاسو سره خبره افتره بو کیږي با تادی کې پروګرام خاطر تلون اول کې جزل بزی خپل ټول اوریدلو ته خپل ټول کتلو ته خپل پروګرام کې چې ومه هر کله راغله تا جی پروګرام خاطر زومه با اور اوسنګ متا اوس خپل موضوع خولو کې نن لکم چې مونږ بوله موضوع ده هغه ده کې او نن کله د شو ګوري کې دغه شونه ډیر زیات شي دي وخت اگر مونږ خپل معاشره کې ګورو او خپل کوم چې دی خپل معاشره سره موږ څنګه پیغامات له سلسله شروع ده لیکن د وخت ماته لګي دغه سه چې موږ له د لیګنه سیستم کې سه مسله پور راځي لګا کومه وجنه پیغامات موږ دا نه آن کیږي لګدي ته زیته اوسه پیغامات وی ورل کوم چې خلک موږ سره جوړه بو شو هغه ولا خبره وی تاسو خو کې ټول نو لیکي دي جی نذیر خصوص صاحب دی جی هغه موږ سره دی هغه ویل کې دي صحبت پور بلوچستان سے تعلق ہے نذیر خوسو صاحب ټول ناول کې نذیر خوسو صاحب له ډیر زیات موږ شکریا هم ادا وکوبه کې هغه موږ سره بو جوړه شو موږ پروګرام ته جوائن کړو اور هغه سره کوم چې ټول نه مین شه دا هغه چې دا غره کې هغه موږ پروګرام کې کوم چې خپل له رائے خپل له کمنټس لازمی لیکي هر پروګرام کې هغه سره د به د جی نذیر خوسو صاحب دی هغه وی درخت پر اوقات سے زیادہ پھل لگ جائے تو اس کی ڈالیاں ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں انسان کو اوقات سے زیادہ مل جائے تو وہ رشتوں کو توڑنا شروع کر دیتا ہے او دا ګوري څومره قیمتي خبره نذیر خوسو صاحب مونږ ته خولو کې یو بوټه دا اگر هغه ونه پھل هغه له قاتل نه زیات بولګي اور مونږ ته دشه یو اتھنټیک حقیقت ته کې هغه ډالیګانې مارتل ته شروع شي امدغه مثال کوم چې دی هغه یو بیاد مل دی کې اگر چې هغه ته یو اوقات راکې ته هغه خپل رشته ماټول ته شروع شي یعنی چې تاسو ته دی دور کې تاسو چاته ډیر زیات ریسپیکټ ورا کوي به اور اگر هغه دی ریسپیکټ لا قابل نشته تبه هغه سي کوي هغه بیا کوم چې رشتو ولا قدر کولنا بوپره دی هغه خپل ځان ته ډیر اوچت غني بالکل جی نذیر خوسو صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا آپ نے انتہائی قیمتی رائے ہمیں دیے اور ہمارے ناظرین کے لیے بھی یقیناً یہ بہت اعلیٰ قسم کی باتیں آپ نے بتائی ہیں تجی آگے سر لاندے مونږ څنګه دیجی برکت جمالی بلوچ علی حسن جمالی بلوچ گاؤں حاجی غلام نبی خان جمالی بلوچستان نن موږ ته جوائن کړو جی برکت جمالی بلوچ علی حسن جمالی بلوچ دولا ډېر مہربانی ادا کوم جی کہ آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور آگے سراسر لاندے صاحبزادہ جنید مغل جی دو بھی منگلا کوم چې مکمل ویورز دی دو بھی منگلا ہر پروگرام تا گوری لگ دی اور دو وہی لگ دی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے آپ کا ٹھیک ہے وعلیکم السلام جنید بھائی اللہ کا شکر میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور آپ سنائیں آپ کی طبیعت مبارک کیسی ہے اور جنید بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا تا آگے سر جی جنید بھائی دی منہ تا وہ وہی لگ دی دا واغولوی جو میسج بو راغلو کہ دعا نصیب والوں کو ملتی ہے جب کوئی آپ کو دعا دے تو اسے لفظوں پر صدقے دل سے آمین کہیں
کیونکہ خلوص نیت کو جانچنے کا کوئی پیمانہ نہیں. دعا ہے آپ ہمیشہ تندرست و سلامت اور شاد و آباد رہے. آمین ثم آمین. بہت بہت شکریہ جنید بھائی، آپ نے ہمیں اپنے دعاؤں میں بھی یاد رکھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت ہی قیمتی بات ہمارے ناظرین کو، اور خاص طور پہ میں اپنی بات کروں گا کہ مجھے بتائی بھی اور سکھائی بھی. انشاءاللہ یہ ہماری روزمرہ زندگی کے پہ لاگو ہونے والی باتیں ہیں کہ ہمیں اس کو اپنی زندگی میں لاگو کرنا چاہیے اور اس کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. تو جی آگے سر اعلان دے بیر عزوبہ جی دے وقت بے صاحبزادہ جنید مغل صاحب دی جی آگو بھی ہمتا خبر بولو درخت پر اوقات سے زیادہ پھل لگ جائے داوی آگو کم چے نذیر کھوسو صاحب بھی منگتا ہمتا ایڈوائز بو راکلو، اور جنید بھائی بھی منگتا ہمتا ایڈوائز بو راکی لگ دی کہ درخت پر اوقات سے زیادہ پھل لگ جائے تو درخت کی ٹہنیاں ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں. انسان کو اوقات سے زیادہ مل جائے تو وہ رشتوں کو توڑنا شروع کر دیتا ہے. بالکل جی جنید بھائی درست بات آپ نے بتائیے. اور آگے سراسر اعلان دے بیر عزوبہ جی جنید بھائی دی جی دے وقت منگا سنگے کم چی میسیجون دا سلسلہ دا آغا مکمل طور پر جنید ہی بھائی اللہ دا آگوئی ماشاءاللہ بہت ہی اچھا پروگرام ہے، روز آپ کا پروگرام سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو مزید ترقی اور کامیابی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. بہت بہت شکریہ جنید بھائی، آپ نے بڑی یہ وہ دعائیں ہوتی ہیں جن کی کوئی قیمت ادا نہیں کر سکتا. یعنی یہ اگر اس کے بدلے میں آپ کو کوئی کروڑ روپیہ بھی دینا تو وہ بھی اس دعا کی قیمت تک نہیں پہنچ سکتا. یہ اتنی قیمتی دعائیں. تو بہت بہت شکریہ جنید بھائی آپ کا. جنید بھائی بول رہے ہیں جی میں ابھی تک کپڑے نہیں ہے جی، گھر والوں سے ناراض ہو گیا ہوں کیونکہ انہوں نے چھوٹی عید پر نہیں لے کر دیے ہیں. جنید بھائی یہ تو بہت غلط بات ہے کہ آپ جیسا سمجھدار بندہ اگر گھر والوں سے ناراض ہو جائے، یہ میرے خیال سے بہت ہی غلط بات ہے. تو گھر والوں سے ناراض نہیں ہونا چاہیے. آگے پھر جنید بھائی جس دن آپ کا پروگرام نہیں ہوتا دن بہت برا گزرتا ہے. بہت بہت شکریہ جنید بھائی آپ کی محبتوں کا. یہ آپ کی محبتیں ہیں جو آپ اللہ رب العزت آپ کو صحت تندرستی اور عزتوں سے نوازیں. بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ کی نوازشوں کا. میری طرف سے کشمیری بھائیوں اور پاکستانی بھائیوں کو ماہ ذوالجلالہ مبینہ بہت بہت مبارک ہو. اچھا جی تمام سننے والے اور تمام دیکھنے والوں کے لیے جنید بھائی جو ہے وہ عید مبارک بول رہے ہیں، تو ان کے اس عید مبارک پر جو ہے انہیں خیر مبارک بھی بولیے گا. تو بہت بہت شکریہ. فرمان آخری نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں کون ہے کہ اسے اپنے وارث کا مال اپنے مال سے زیادہ محبوب ہے؟ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے کوئی ایسا نہیں جسے اپنا مال زیادہ محبوب نہ ہو. فرمایا اپنا مال تو وہ ہے جو اللہ عز و جل کی راہ میں دے کر آگے روانہ کر چکا، اور جو پیچھے چھوڑ گیا وہ وارثوں کا مال ہے. اور یہ حدیث صحیح بخاری کی حدیث ہے. بہت بہت شکریہ جنید بھائی، آپ نے انتہائی قیمتی باتیں ہمیں بتائی، ہمارے ناظرین کے لیے بتائی. اور حدیث مبارکہ جو ہے یہ انتہائی اہم بات ہے جو ہمیں اس پہ غور و فکر کرنی چاہیے کہ ہمارا مال وہی ہے جو ہم نے خرچ کر دیا یا اللہ کی راہ میں دے دیا. جو پیچھے چھوڑ کے جائیں گے ظاہر سی بات ہے وہ وارثوں کا ہی ہوگا. تو بہت بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا جنہوں نے مجھے جوائن کیا اور جنہوں نے مجھے اس کے ساتھ ساتھ کمنٹس کیا. اچھا جی تازی اس رازوما با خپل خبر خطا کہ متا استا سنگی چ ولوي کې نن لکم چې موږ موجود ہے هغه شر پسندی له حواله سره ده کې څنګه هغه موږ ځوانان ته گمراه بو کوي. جنید بھائی له یو میسج بنور دا هغه وی تاسو ته ورکوم. هغه وی کې الله پاک ہم سب کو ہر سال حج شریف اور عمرہ شریف کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. جنید بھائی بالکل یہ بات آپ کی بہت ہی زبردست ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو عمرہ اور حج کی توفیق نصیب فرمائے. ہر بندہ یقیناً یہ دعا کرتا ہوگا اپنے لیے. بے آگوئی لگ دیجیے گناہ کو پھیلانے کا ذریعہ بھی مت بنو، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ تو توبہ کر لیں پر جس کو اپنے گناہ پر لگایا ہے وہ آپ کی آخرت کی تباہی کا سبب بن جائے. بالکل جنید بھائی بہت زبردست قسم کی بات کی ہے. اور تکم خبر جنید بھائی دی وقت وکړو کہ گناہ پھیلاولو لکم چې د ذریعہ تاسو نه جوړا شي. دی له مطلب څه ده؟
دی له مطلب چې دا غده کې موږ کوم چې سوشل میډیا باندې پوسټونه وکړو موږ څنګه کوم پوسټ رزي موږ هغه ته پړاو او فورن کاپی پیسټ وکړو هغه انیر وکړو موږ تحقیق هم نکو کې دې کې رښتنا دا سه یا کې نشتا او دغه شی کوم چې دغه شی ډیر زیات کوم چې موږ لپاره نقصان دی خبره ده او دې کې کوم چې دی نه د موږ له ګناه له ذریعہ امدغه سے جوړیږي یعنی اگر کومه غلط خبره ده چاله بدخوایګان دي اسه فالتو قسم له خبره ده هغه موږ انیر بو کوبا اور هغه موږ شیر بو کوبا اور موږ له شیرینګ سره هغه چا څنګه برسیږي با هغه لوي مغزو کې هغه له زړو کې اگر موږ چاله بدخوایګان کوبا آئے حواله سره غلط خبره غلط خیالات بو پیدا کیبا اور اگر موږ هغه له معافي وغاړو وي لیکن سوک چې هغه شی ګوري با کوم ټیم تک هغه سرکولیټ بو کیږي لګي با آگے ٹائم تک مونږ ته آئی گناہ لا معافی نہ ملاو دل شي تا دا ډیر زیات قیمتي خبرو کړو جنید بھائی کہ آئی گناہ لا کوم چې تاسو حصہ نه جوړ شي یعنی تاسو کوشش ته وکړئ چې تاسو وجنه دغه سره ګناه کوم چې هغه سرکولیټ نشي او پھیلاو نشي یعنی معاشره کې یعنی یو نه بل نه دوام نه دریم نه سلر دغه سه کوم چې اگر ته ګناه لا ذریعہ تاسو بو جوړېږي با اگر چې تاسو هغه نه معافي وغواړي وي هغه ګناه لا لیکن سو پورې هغه تاسو لا شیرینګ پاس نه چا څنګه بورسیږي با هغه ګوري با هغه عین عمل بو کوي با هغه آی گناہ لیارے ونه بوروانی کی با تاسو ته آگے شی والا معافی نہ ملاو دل شي تاسو ته معافی مای صورت کې ملاوي کی با تاسو کوم چشونه بو شیر وکړو آگے ته کوم طریقہ اگر تاسو څنګه دی آگے ته بیرته سٹاپ کولو والا ډیلیټ بو کولو والا فارمیټ کولو والا اگر تاسو کوله شي لیکن دا غسل کوم شي نشته یعنی اگر تاسو یو شی ابو خپل سوشل میډیا پلیټ فارم باندې کوم ټایم کې شیر کړئ آگے ٹیم کې کوم چې دینم آگے ټیم کې هر یو کس کو څوک چې ګوري ډیر خلک چې دا غسی هغه سیف کی هغه سیف کول نه پسته بیا کوم چې دی خپل لا آینه شیر بو کوي خپل لا پلیټ فارم واپسه لیکن هغه شیرینګ آیسنګ رسترو چرتنه هغه شیرینګ رسترو مونږ لا کوم چې سوشل میډیا مونږ لا پلیټ فارم نه رسترو مونږ شیر کړو هغه څنګه رسترو اور هغه مای شانتی هغه ته کوم چې خالی ایدا وکړو ډاونلوډ کول نه پسته بیا دوباره هغه پوسټ وکړو آگے له ذمہ دار څوک ده ذمہ دار مونږه وچا هغه ته لیکه پوسټ وکړي یا چایتا شیر وکړي جنید بھائی دیجیے اگلا میسج جنور راغلی را اللہ پاک اپنی بارگاہ میں سب کی عبادت اور قربانی کو قبول و منظور فرمائے آمین ثم آمین اور آگے سرجدہ جی دعا ہے کہ یہ عید سب کے لیے سلامتی اور خوشحالی لائے آمین خوش رہیں اور دوسروں کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کریں دغه خبره کوم چې دینا دغه ډیر زیات ګرانه خبره وکړو کہ خوش رہیں اور اپنی خوشیوں میں دوسروں کو بھی شریک کرے اور اختر الله مقصد دی دغه ده کہ مونږ کوم چې دینا خپل خوشحالتی کې خپل ګورو مونږ له همسایه څنګه دي مونږ له پړوسیان څنګه دي هغه له سچويشن ده فاینانشلی هغه څنګه دي هغه د خپل خوشحالتی کې شریک وګو هغه ته کوم وخت موږ خپل سره شریک کوو یقینو کې دومره زیات خوان راځي نه ټیم کې اخترونه لوي کې موږ سی وولې نسکو نه کوم چې پروګرام نه ولکه د موږ کوم چې میسجونه بو راځي لګدي د ځي خبره ټوټل مال دیونه بو کېږي لګدا ته دی وخت کوم چې د جنید بایلا جو نور میسج ده او لګدي بسم الله الرحمن الرحیم ابتدا ہے اس پاک پروردگار کے نام سے جس نے ہمیں نیا دن دکھایا اور ہمیں انمول نعمتوں کا لازوال خزانوں سے نوازا میری دعا ہے کہ وہ تمام محبتیں جو رب کریم اپنے خاص بندوں پر نچھاور کرتا ہے وہ تمام رحمتیں جو رحمان اپنے نیک بندوں کو عطا کرتا ہے وہ تمام خوشیاں جو رحیم اپنے پیاروں کو دیتا ہے وہ تمام کرم نوازیاں جو کریم اپنے قریب تر بندوں پر کرتا ہے وہ سب اللہ رب العزت آپ کو اور آپ کے گھرانے کو عطا فرمائے ہم پر اپنا کرم فرمائے ہمارے ہر کام ہر سانس اور ہر حرکت کو اپنی رضا کی جانب موڑ دے ہمیں صحت و تندرستی عطا فرمائے اور ہمیں تمام مصیبتوں پریشانیوں سے محفوظ رکھے آمین یا رب العالمین ثم آمین
بہت بہت شکریہ جنید بھائی. اور ان کی یہ جو دعا ہے یقین جانے اتنی عظیم دعا, اتنی قیمتی دعا ہے کہ اس پر بھی اگر کوئی زبان آمین نہ کہہ سکے تو میں اس کے لیے کچھ الفاظ تو نہیں ادا کر سکتا, بدبختی ہی کہہ سکتا ہوں اس کے لیے کہ وہ بدبخت جو اس دعا پر آمین نہ کہہ سکے. تو بہت بہت شکریہ جنید بھائی, آپ نے بڑی ہی قیمتی دعاؤں سے ہمیں نوازا. السلام علیکم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس نے کسی مسلمان کی ایک پریشانی دور کی تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے لیے پلسرات پر نور کی ایسی 2 شاخیں بنا دے گا جن کی روشنی سے اتنے عالم روشن ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی شمار نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. اچھا دا وګورئ کې د جنید بھائی څومره ګرانه خبرې وکړو او د وخت کوم چې هغه مونږ لپاره دعاګانې بولېږلو, څومره قیمتي څومره ګران دعاګانې دي, هغه مونږ ته دعاګانو سره نواز کړو کہ اللہ رب العزت مونږ نے ہر رحم ہر کرم او دیوانه مونږ اگر امین نہ ہو تا دا مونږ له بدبختی ده. اور هغه سره سره کوم چې دعا مشه ده کہ د هغه د خپل خاطر نه وی لګدي دغه کوم چې دین دا حدیث مبارکه کې بو راځي او دا حدیثونه هی دی کوم هغه موږ ته بو خی لګري او د شونه موږ ته خپل ژوند کې یاد ساتل پکار ده. تزي خبره چې دا کولم موږ کوم چې سوشل میډیا را استعمال وکونه دا شیا ډیر زیات موږ بلکې تحقیق نه بغیر شونه پرولیفریټ کولته شروع شو, هغه ته شیرینګ کولته شروع شو, هغه ته معاشره کې دغه سی بو ګرځو کې معاشره کې کوم چې دی چاته پته بو نه لګي کې دی کې حقیقت سے دا اور دی کې دروغ شه دا اور امدغه شیا ده امدغه شیا ده کوم چې دی د ما څنګه چې مالا موضوع شرپسندی له حواله سره وي ته د کوم شرپسند عناصر کوم چې وي نه هغه استعمال چې لګي زیاده تر امدغه سوشل میډیا را استعمال وکي اور سوشل میډیا را استعمال باندې هی کوم چې د مونږه ځوانان هغه شیاله تحقیق بونه کوي اور هغه تحقیق نه کولو پاس نه کوم چې دی هغه له نقصان بو سره راځي خلکو چپا لیاره ونه روندلتا شروع شي اور کوم وخت خلکو چپا لیاره ونه مونږه ځوانان غلط ټریک ونه روندلتا شروع کیږي نه آی ټیم کې بیا کوم چې دی هغه آی ټریک ونه روندل دومره مخکې وزیلاړ شي کې هغه څنګه کې بیا برتا وتلو ولا وی لیاره نه پات کیږي. آی وخت بیا کوشش خو کوي هغه کې کوم طریقې سره مونږه برتا شو دلته نه, لیکن هغه پر رستاله کوم چې دینم رستاله لیاره کوم هم نه پات کیږي, هغه ته بیا صرف مخکې آی نه پسته بسیدا هغه ته هر ډډه تیارو ښکاری به یعنی هغه ته کوم لیاره ملاوي کی نه کہ اس منگتا سکھ کولتا دا کم ڈڑی بو رواندلتا دا سنگی تیر رواندلتا دا اور سنگی بو تیلتا دا تا شونا کم چی دے دا دیر زیاد منگا دا معاشرے کے دیر زیاد دا جرسیمون دی اور دینا کم چی دے منگتا اخپل حفاظت کیولو بکار دے. خواجہ انستا جی سوک آگو وی لگا دی جی ماشاءاللہ بہت ہی اچھا پروگرام ہے, روز آپ کا پروگرام سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ رب العزت پروگرام کو مزید ترقی اور کامیابی عطا فرمائے, آمین. خواجہ